أغمن كريو هذا أسسي يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. خبر هذا شيء إي يمسسكم قرح معنى هذا إي يمسسكم كشري ورسي تاسو تا إي يمسسكم معنى كورسي تاسو تا قرح زخم سيشي قرح معنى زخم خو بتفاسير دي كيو خبر لكل يو قرح قاف را زبر قر قرح دوم زخم دي لكي قاف را پیش قر حن قرح ام زخم دي لكي خو فرق پا گدا ده قرح اغا زخم دي لكي چا سوک را پر خود وینو بایدا لخت را پر خود چاکو را پر خود لور را پر خود گرد را پر خود تور را پر خود گولی را پر خود بار نه یو شیده منی ولا گدا اغی سر زخم جور شو اغی دسوی لكي قرح اغی دسوی لكي قرح او دند نه دیگه بیماری پیدا شول دند نه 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 کای دند نه خاطر دانی را خاطر دند نه اسباب جور شو زخمونه بدن کی جور شو اغه دا قرح ولگی گزی ولگی کی نو دیزه کی قرح زکه ده چې الله وی ایم سس کوم قرح گتا سو ته زخمونه رسیدلې نو خیر ده ګوره فقط مس القوم قرح یقینا دا زخم دی قوم ته رسیدلې کافر ته رسیدلې او دو دوم زخمونه رسیدلې سمانه توجه کی شئی بدر جنگ چکل اوشو جنگ بدر باقی کی مسلمانان تا فتح ملا اوشو لا وی گٹو اویا لکه مطلب ستر لش پیتا کافری مردار کرل زخمیان اکرل گریفتار اکرل پا بدر کی اولنا نو احد کی چکل جنگ راگی احد کی نو مسلمانان لش پیتا کسانا شهیدان شو زخمیان شو نبی علیہ السلام زخمی شو او خود کیا خونم یو شل کسان دکی امرو غالبا نو اغی منی مسلمانان دیر خپو نو اللہ ورزی خپا کی گئی ما دا تاسو نے جی سمرا کسان شیدان شیدی دوم را خود دون امرو کنا دا تاسو سنگا زخمیان شیدی دا سی دوم زخمیان شیو کنا تاسو نے جی سنگا شکست میراو شو دوتا دوتا میراو شو خیر دیس خبر نشتی و مسلمانان تا شکست چیو ادب دا پارو کافر تا شکست عذاب دا پارو اپا دا وحود کی بیایو بل کارم شو ابو سفیان چو رستو مسلمان شده بیاد نبی علیہ السلام سخر ده رضی اللہ تعالی عنو ابو سفیان وحود کم جنگ چون ددی لیڈنگ او مشریو ابو سفیان کولا او ابو سفیان چی کلا او پا دی جنگ کی فتح چی ملاوشی دا کافر ہوتا کردار پا کدی خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ دے دا کار آگا کردے کردار آگا دا کردے مسلمانان جی شکست خوڑ لے ابو سفیان آوازو کو چکر چی کا مسلمانان تیتر بیتر شو او مسلمانان شہیدان شو خلقا او کافران تا ظاہری فتح ملاو شلا ابو سفیان آوازو کو افی القوم محمد صلی اللہ علیہ وسلم شتی اوی نو چا جواب ورکو نبی علیہ السلام خاموش شا مجب مور کو جواب غلش بیا آوازو کو چی نبی علیہ السلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم شتی بیا وی محمد صلی اللہ علیہ وسلم شتی نبی علیہ السلام جواب مور کو بیا آوازو کو چی افی القوم ابن ابی قحافا ابو بکر صدیق تے نم دے ابو بکر صدیق شتی دری پیری دا آوازو کو نبی علیہ السلام جواب مور کو غلش بیا آوازو کو عمر ابن الخطاب شتی عمر رضی اللہ عنہ شتی دری آوازو نی دا وکڑا نبی علیہ السلام غلش آواز ما کوای خیر دیدے دی وی چی دا دری دری آوازونه دری دری پیری وکلو دری آوازونه دری دری پیری وکلو بیا وی آواز وکا چی خلق واو رای دا ټول قتل شو ختم شو
چې ګره دا وی غره هه تو مرز تعالی نو ټینګ نشو هغه ورته आवाज وکړي چې دا ټول ژوند دي دي دا ټول ژوند دي دي دا ټول ژوند دي نو بیا هغه وی چې خ ژوند دي او سید غنه اوله هبل خپل هبل دی هغه دا بوت نومو وی وی بوت وی شابه غره او چتواله جوړ کا او چت شا نو نبی علیہ السلام دل جواب ورکړي چې الله اعلا و اجل الله دې روچت دی باغوی چې بیا ابو لنا العزى ولا عزى لكم من ده بارح عزى بوت دی عزى بوت دی تاسو عزى خو نشتی من ده فتح بلا او شرط تاسو شکس نو نبی سره دې ته وایي لنا المولى ولا مولى لكم زمون الله دې تاسو الله نشتی بارلا جنگ دغه چې واغه بالکل بدل شولا کافر واغه اول مسلمانانو فتح شکس کی بدل شولا بیا د کافرو فتح شکست کی بیا بدل شو مسلمانانو بیا وګټلا داسې نو الله ورته خپکیږه ما این هم سس کوم قرحون که تاسو ته د زخمونه رسیدلې او تاسو مرګري شهیدان شې او تاسو زخمیان شې نو داسې زخمونه بدر کې دوته هم رسیدلو این هم سس کوم قرحون فقط مس القوم قرح مثلو وتلک الايام نداولها معنی د دې دا تلک الايام دغه ورځ شپې نداولها منګه اړو راړو نداولها زمو پورتو کې ومتل شته د دې باره کې کله یو شړیو غټی کله بل کله یو شړی خی بل غریبی کله دیب مالدار شي هغه غریب پورتو کې متل شته او وی کله دا ابای واری کله دا د سقصه کله دا ابای نه واری کله دا ادا واری کله سقصه دا زمو دې پورتو متل به ادا دي بهر لیکن نمبر مطلب کله دی یو شړی نمبر کله یو شړی ضروري کی کله بل کله یو شړی مالداری کله بل کله یو جنگټی کله بل جنگټی د دې مقصد دی نو نورم داسې ډېرې خبرې نو دا ویلوها یعنی دا تا پر اعظم داسې وایو چې تا دا کار کړو زه به هم داسې وکړم تا دا کار کړ دی زه به هم داسې وکړم خاتل کل ایامو دا ورځې چې دي نو دا ویلوها الله مونږه اړو راړو اړو راړو مطلب دا دی چې بدر کې تاسو چل کړو بدر کې تاسو فتح موندلی وه که نه نو په احد کې هغو فتح وموندله دا ورځې مونږ واړولې نو دا ویلوها بین الناس خلقو مینځ کې دا ولی کو دا کار الله پاک دا کار ولی کوي لیعلم دې ټیک منو ځان پوکه لیعلم الله د دې معنی چې موږ وګورو موږ بداسې معنی وکړو لیعلم الله چې الله معلوم کی سي شوکي چې الله معلوم کی معنی دا ده الله معلوم کی نو ستوجو ما ته وګي چې الله څنګه معلوم کی الله پاک پاره کې زموږ دا عقیده ده چې اوس لا شل کار وروسته چې کوم کسان پیدا کیږي هغه علم الله سره شته اتیا کالو کرور کالو رسو به چل کی دا الله سره شته کرور کالو مخ کی چل شه دے الله څنګه معلوم کی الله ته معلوم دی قران کی بار بار دا خبر راځي د دې معنی مطلب دا دی چې الله یعنی د دین خدا معلومیږي چې الله پاکم ال پیږي چې واقعا واقعا راشي څه خبر راشي نو الله ته پس ته پته لګي نه نعوذ بالله دا سنده الله ته مخ کی نه علم دی خو لیعلم معنی چې الله ښکارا کی تاسو ته یو خی لیعلم معنی تاسو ته ښکارا کی تاسو ته یو خی چې دا دګی دا چلو دګی دا چلو لیعلم الله دې لپاره چې ښکارا کې الله تعالی الذين امنوا مؤمنان ويتخذ منكم شهداء او جوړ کی یا وګرځي منكم تاسو نه شهداء شهیدان پکې تاسو کې جوړ کی مطلب څه احد کې شهیدان جوړ شو کنه احد کې 70 کسان شهیدان شو حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ کوم جنگ کې شهید شه دي جنگي احد کې شهید شه دي 70 نور شهیدانو والله الله تعالی لا يحب الظالمين مين نه کوي اسانه خبره ده اوس ورته وکی ده ای امساس کوم کچاره سه ورسی تاسو تا قرح زخم فقط بس یقینا المس القوم رسدل قوم تا کم قوم تا قوم کافر تا کم قوم تا قوم کافر تا یعنی کافر تا قرح زخمنا مثله ددی پشان د دې پشان څنګه د دې پشان لکه څنګه تاسو زخمیان شي تاسو نه سړي شي دان شي دي دا څنګه غونو مړو زخمیان شي و تلک الايام او دغه رزي تلک من دغه الايام رزي نداولها اړو راړو مونږه اړو راړو یا کړه راړو پکې نو ہے صرف اړو وای نداولها اړو مونږه اړو بین الناس پمن د خلقو کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام بارہ کیوں راضی عائشہ صدیقہ تے ہوئے چے دوڑا منڈو اسی چل کو منڈو مقابلہ کو
منډه وکړه مقابله وکړه نبی عليه الصلاه والسلام منډه کی غالبا مخې تل اوس ما رزين نو خطله خو یو ځل نبی عليه السلام وګټله دیم ځل مني عائشه صدیقه او نبی عليه السلام بیا یو ځل کې منډه وهله عائشه صدیقه منډه وګټله یو ځل نبی عليه السلام منډه وګټله یو ځل عائشه صدیقه وګټله نبی عليه السلام ته یا عائشه تلک بتلک ادا دی هغه بدله کې شلو دادی هغه بدله کې شلو کله ما یو ځل ما وګټل یو ځل تا وګټل خبره خلاص شوله سر بر شوله خبره تلکه به تلکه سر بر شوله دا صحیح معنی ده خجی وتلک الايام دغرزین داولوا اړو منګه بین الناس په مند خلقو کې وليعلم او دې لپاره چې ښکار کې الله والله تعالی الذين كسان امنوا شيمان ولدي ويتخذ او جوړ کې من کوم بتا سکی شهدا شهیدان شهیدان سی شه شهیدان شهیدان مطلب جنگ کی شهیدان شو کنم والله والله تعالی لا يحب من انك الظالمين ذ ظالمان سرا بیا ایم سزکم کچر ورسی تاسو تا قرح زخمنا فقد بس یقینا مس القوم رسدل دی قوم تا رسدل دی دغه قوم تا داسوم ویل شي یا رسیدل دی قوم کافر تا یا رسیدل دی قوم تا صرف قوم وایا که دغه قوم وایا که کافر وایا کافر قوم وایا څنګه چې وایا که تاسو دا وایا قوم کافر دوم سی بالکل فقط بس یقینا مس القوم رسیدل دی قوم کافر تا قرح زخم مثله د دې پشان څنګه لکه تاسو څنګه رسیدل سقوط رسیدل لګ ويتخذ او خا وتلك الايام او دغه تلك ما دغه الايام رزي نداولها اړو منغا بين الناس په منځ د خلقو کې وليعلم او دې د پارا چې ښکارکو الله والله تعالی الذين كسان امنوا چې ایمان ولدي ويتخذ او ونسي جوړ کی ويتخذ او جوړ کی منكم بتاسو کې شهدا شهیدان والله والله تعالی لا يحب من نك الظالمين ده ظالمان سرا معنی څه څوک چې د الله نافرمانی کوي نو هغه به ظالمان دي کافرانو الله نافرمانی کوله مسلمانانو سره جنگ کوي الله دا ظالمان دوی سره زما مینه نشته اوس به تاسو وایې ایم سزکم کچری ورسی تاسو ته قرح زخم فقد بس یقینا مس القوم رشد القوم کافر تا قرح زخم مثله بشان دی و تلک الايام او دغ رزی نداولها اړو منگا بین الناس بمینز دخلقو کی ولی عالما او دید پارا چخکارا کی اللہ الله تعالی الذين آکسان آمنو چیمانی راول دے و اتخذا او جوڑ کی منکم پتاسو کی شہدا شہیدان والله الله تعالی لا يحب من نکی الظالمین ذا ظالمان سرا اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل